Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jisa pakaru. iPhone 11 Pro sta. Aku nih setia rasar bajuan tasu kini jiki kini kini. Alek ubah musko. Haji. Yara ji aga khu padri la rupay bande re. Sir le ya ma hui kada bhi yo pashpag lagai. Dwara la roda sahi da. Tik ta kana ji bilkul aao dwara ji ke badan na dana ragli sahi da. السلام علیکم وعلیکم السلام بخیر ارو څنګه دل روخی خیر دجی مزید روزانه دا او په 31 پسو دی یارو روره 31 خو بدغه باندې ری 35000 روپے باندې تا ته وځو خیم ها دا سیټ ته چیک کرا یارو والله چې سم مار مې دا ها ترور دا او په رینو 2 پسو دی یارو رینو 2 خو دی په 75000 روپے باندې ری او خیم دا ورګه ها دا والا چیک کړي دا رینو 2 دی او دا سې دی یارو دا وای پرم پاسو دی یارو وای 9 خو دی په 33000 روپے باندې ری هم دا یو منټ صبر وکړي جی دا ګوره دا وای 9 دی جی یارو والله چې ډېر خوري خوري سټونه دی رورو او بس تر دا خپل خو یار یو سټو خای نو را راکه زما خوخه دا ګوره کنه ډېر خساله را تخکاری نو زما خو خو کله خدا ویو وای 30 والا 4 جی بی ریم دی پکې 128 جی بی میموري دی پکې 35000 روپے ستاره پاره دا سره سو گزاره بغینه کی یار ډیر خوله والله چې والله باندې لګا ما خبر ته وکی را کنه ټول عمر باندې زمواره ما ها هر کله واپس روړی شي صحیح ده نو اخری ما مسو دي اخری بس تار بار شي روړه په 30000 روپے باندې خو لکه زموار به مکه د خوخ نه روړی شي لکه زموار به ګوري بالکل زمواري اخلي بیا ټیک ته بیا 30 می قبول دي زار روړه مان تک 30 راول یار بس دا تواله نو ټیک ته خوخه مې روړه اوسه موبایل اوسه او ګور زموار ها زه بس سلام الله پامان الله پامان ورونه والله چې ډېر خوله سټ ته یار ډېر زیات می خوښ خو یار بس دا می خوښ نه دی یار بل لا ولا یار دا می خوښ نه شو یار سو کی ته زو ستنه دا سټ وانه اوس سر بارو تم صرف چې کړه خوله دې پاکه کړه دکان نه چې خپل بارک له سټ ستا شو زنیم زی مو ورته دی هله کته خو بيغي بدل شي دو منټ کې یار خو بدلې دي دا خو ځان سره کیده کدي بل خوخه چې درکم نو تاسو به خپل خو کې ونه شي خو دا سټ کې مسله واپس راوړ یار ما نه دی ویلی څه ثبوت ته تاسو راوړم کو دا دا خو ستا شو دا خو دی به 30000 روپے مې نه واغسته ته دې بل سټ خوخه چې نه درکم دغه په خره باندې اوس کیا چې د مازغه مې د کار سورګي وګورې کړه والا یار ټیک دجی وبخو د لوړه مخور مسلمانې خبر ته کو دا خبر بیا نه کني خو نه بدل ماته کوم ها او نو څه شو نو ما نه موبایل نو واپس کو د یو لا ګروپ موبایل مې تر وړي ښا انا انا دې خو دا تاسو کار نه کیار دا وګور دا روغ وي دمي بي یار کی دې شي چې دا روغ وي یار ما نه غلا کې السلام علیکم خیر علی خان خیر علی وعلیکم السلام څنګه چلے جی بس کر خیرته هغه ایفون دراول نه جی بس تاسو خو ما دوره ځ خو ول به تاسو لګ وخت رااله نو سبا راشه ګنداز غصار له بیا رااله کنا یره لګ کر زر رولو نو جی بالکل به راځي ګور تاسو زمو خو کسٹمر کینه اوپر ما اسکوم جی کینه یره ما ته پته را کینه جی زبر زسه دې رولو لگا علی کو بوله رولا خاجی السلام علیکم رو وعلیکم السلام خیر علی رو خپل موبایل سره نشته موبایل ټول خپل ضرور کم یو دی پکاره نو 3 پرو پسو دی دا رینو 3 پرو خو جی دا خو 5000 روپے دی دا او په 31 پسو دی دا 35000 روپے بتا را دا یو پسو دا مخامخ دا ای باون شو دا 45 باندې جی او انبینکس پسو دی انبینکس خو جی دې کې بلا کې سمونه دی کنه دا 30000 راوالي دا 45 پورې پکې شتا ها او دا 15 پسو دی 15 خو جی 28 باندې خو تاسو په کار دی جی زما خو خین سړي په کار دا دا دور ته کوسره دا غټ پرې لو کړو اوس ما له ما خو ته غټ گا کرا غلې دا السلام علیکم وعلیکم السلام خان خیر علی جی څنګه چلې جی جی ستاسو کار مې کړه ایفون مې راوړل دی او کنه کم یو کلر دی پکې کلر مې تلو سو پارتس گرین کلر راوړل او نو مارا ته گولڈن نو یاد کړي نو تاسو کو یاد کړنو خو ځا خیر دیس مثلا نشتا سبا به دل گولڈن کم بس یو راست ټایم راله بل لاکه صحیح ده خو خا نه جی جی کینه جوړه باندې اس کوما یاره خو خوله لګو برا مان او تار وی داسره دې کې نشتی یی خېدی خوشاله اوسې مانا نه جی مانا نه السلام علیکم جی صاحب کار وعلیکم السلام علیکم راته څه کوي مالک بار نه استه تدل تدل نه استه سوق مالک د دې دکان مالک کم دی انا دې نه استو دا خو زما کسٹمر دی دا بس مالک ته لکه تا ما ته نه چې مال ته دکان دی ما دې ګره پکې نه استه مې سیدا
چې راځم نو ځان سره پیسې هم راوړم اوبه به کس کمه خان تاسو را پاسې لګې خواجي Vivo Y30, 4GB, 128GB. ډیر زبردست موبایل دی. پتا مې سوت دروره. پسو یې دا؟ یېر درانه. دقت کوي.